السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یوزل بیا تاسو ټولو ته په برایم کیریئر کوچنګ اکیډمي آفیشل یوټیوب چینل ته پراتک باندې خوش آمدید هر کله کچری تاسو په دې چینل باندې نوی یې نو دا چینل سبسکرایب کړئ او لیکچر د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. نن چې زموږ کوم ټاپک دی هغه د یونټ نمبر 6 فزکس کلاس 9 ورک اینڈ انرژي. په دې چپټر کې ټاپک ته موږ را رسیدلی ماس انرژي ایکویوالنس. دې د تاسو کوم ماس انرژي ایکویوالنس باندې چې چا کار کړی دی هغه نو ډاوټ یو ډېر مشهور ساینټیسټ فزیکسټ آینسټاین صاحب په دې باندې کار کړی دی چې E is equal to mc square. دلته چې کوم E تاسو ته په نظر باندې راځي E څه شی ده؟ انرژي ده چې تاسو په ډیټیل کې په دې باندې خبره کړې ده. M چې کوم لري دا ماس دی یا میس دی. اوکې C چې کوم لري دا سپیډ اف لایټ دی، د رڼا رفتار دی. خبره باندې پوه شئ کنه. اوس دا اکویشن اصل کې تاسو ته وایي څه؟ دا اکویشن تاسو ته دا وایي چې انرژي چې کوم دی دا ماس ته کنورټ کیږي او ماس چې کوم دی دا انرژي ته انټر کنورټیبل دي. دا دواړه خبره باندې پوه شئ که نه چې انرژي ماس ته کنورټ کیدی شي او ماس انرژي ته کنورټ کیدی شي. خبره باندې پوه شئ. او دلته سی څه شی دی؟ سکویر of the speed of light. او تاسو سپیډ اف لایټ څومره ویلې دی؟ 3 ملټیپلایډ بای 10 پاور 8 میټر پر سیکنډ. نو چې بل اړخ ته په دې باندې سکویر واخلي نو دا خو انتهایی تیز رفتار شو. یو اړخ ته که سوچ وکړي E is equal to mc square دا د فزکس کمپلیټ ډیفینیشن دی. لکه فزکس کې تاسو د میټر او د انرژي په منځ کې د تعلق خبره کوئ نو میس چې کومه دی اکچولی میټر او انرژي. نو میس انرژي دا دواړه یو بل ته څه دي؟ انټر کنورټیبل دي. انټر کنورټیبل دي. لکه څنګه د دې انټرپریټیشن سپیشلی په نهم کلاس کې کوم سټوډنټس چې دغه ډېر په غلط انداز باندې کوي. دا یو ټایم موږ په اکیډمي کې وو نو یو سټوډنټ ویل چې سر موږ د ټیچر اگزامپل را کړی دی چې انرژي ټو ماس کنورژن چې کومه دی دا فوټوسینتھسس پروسس دی. د نور نه دا رڼا راځي په بوټي باندې لګي او بوټی چې کومه دی دا د میوې بوټی د اپل دلی نسي یا نور سټرابري. خبره باندې پوه شئ که نه. نو اصل کې فزکس د دې څیزونو قایل نه دی. فزکس ټو د پوینټ خبره غواړي. اوس په نهم کلاس کې زه داسې وایم چې دا کم د دې ایکسپلینیشن دی دا به انتهایی تاسو سره زیاتوي که زه په دې ټایم کې تاسو ته پیر انهیلیشن او پیر پروډکشن د دې خبرې وکړم. خبره باندې پوه شئ که نه. نو دا به انشاءالله په سیکنډ ایئر کې به دا په ډیټیل کې وایو خو البته انټرویو کې خو ستاسو نه خلک تپوس کولی شي که نه چې یاره دلته انرژي ټو ماس کنورژن ماس ټو انرژي کنورژن په دې باندې خو اگزامپل راکړه که نه. نو سمپل ساده خبره درته کوم ماس ټو انرژي کنورژن خبره چې کله ته کې چې ماس انرژي ته کنورټ کیږي نو تب خپل ذهن کې راولي نیوکلیر ریاکشنز چې کومې کې امینس اماونټ اف انرژي پیدا کیږي د ډېر کم ماس نه immense amount of energy پیدا کیږي. لکه وګوره مثال په طور باندې دلته ما یورینیم 92-235 راغستی دی او 1 ګرام دی کم دی په دې باندې ما نیوټران ور پرېښو. خبره باندې پوه شو که نه. نو دا به سپلټ کیږي که نه څه به کیږي؟ سپلټ کیږي به په 2 فریګمنټس کې به دا سپلټ کیږي x پلس y او پلس immense amount of energy به څه کوي؟ دا به خارجوي. دا نیوکلیر ریاکشن دی. خو دا خبره یاد وساتئ چې لا آف کنزرویشن آف انرژي خیال به ساتئ دلته یارانو چې نمبر آف نیوکلیانز رائټ هینډ سایډ اینډ لیفټ هینډ سایډ دواړه به برابري.
خبره باندې پوه شئ که نه. نو نهم کلاس کې چې کوم سټوډنټس دي هغه دا خبره ځان سره یاد وساتي چې ماس ټو انرژي کنورژن دا ټیک پلیس کوي، دا کیږي سپیشلی په نیوکلیر ریاکشنز کې کوم چې دلته ما ترمل نیوټران راغستی دی. او که چرې تاسو د دې خبره کوئ نو بیا د لسم کلاس فزیکس اخیری چپټر مونږ کړی دی چې کومې کې مونږ فیشن او فیوژن ریاکشن کړی دی. فیشن اینڈ فیوژن ریاکشن کلاس 10th کې هلته په ډیټیل کې دا تاسو کتی شئ. خبره باندې پوهېږئ که نه. نو ماس ټو انرژي کنورژن سپیشلی دا دوه ریاکشن ځان سره یاد وساتئ. اوس دلته هم خبره ده چې ماس ټو انرژي ماس که چېرته سپیډ اف لایټ سره رواني که ډېر ورکوټی ماسي خو که چېرې دا د سپیډ اف لایټ سره رواني دا به امینس اماونټ اف انرژي داسې کې دا به کریټ کوي. electron. We can't see electron with naked eye. Even په سیمپل مایکروسکوپ باندې هم دا تاسو ته نه راځي. خو کله دې ماس ډېر ورکوټی دی دا سکویر اف د سپیډ اف لایټ سره روان دی نو دا به انرژي داسې کېږي دا به کنورټ کېږي. آسان مثال دله در کوم. لیټ سپوز ما سره بال دی بال اوکې دا بال سلو ولم سړی کیچ کې چټیک دی بې ختیز ولم لاس مې خوږ شو بیا یې د سپیډ اف لایټ سره نو سوچ وکئ چې سپیډ اف لایټ سره یو څیز روان دی دا ټوټل ماس دا به انفینټي ته رسي که نه به رسي. چې انفینټي ته رسي نو د دې ماس به څه ته کنورټ کېږي انرژي ته به کنورټ کېږي. سمپل ساده خبره سکویر اف د سپیډ اف لایټ. خبره باندې پوه شئ که نه. اوس په دې ځای کې چې کومه انرژي ټو ماس کنورژن دی ګوره دلته یو خبره یاد وساتئ لکه دا دومره هیوي انرژي پیدا کوي ماس ټو انرژي کنورژن. ما تاسو ته دا هم ویلی دي چې که چېرې یو سایډ ته تاسو سره 1 ګرام یورینیمي او بل سایډ ته 3000 ټن کویله نو د یورینیم نه چې څومره انرژي پیدا کېږي دومره د 3000 ټن کویلې برابر. اوس سوچ پې پخپله کوئ. په دې ځای کې که چېرې انرژي ټو ماس کنورژن خبره کوو نو بیا به پارټیکل ایکسلریټر ته راځو. کم پارټیکلز چې دي دا به ایکسلریټ کېږي with the speed of light square of the speed of light. نو کله چې دا پارټیکل ته ایکسلریټ کې پارټیکل ایکسلریټر کې دا ایښي نو ځینو خو دا کنورټ شي ټیک شو ماس ته نیو پارټیکل جنریټ شي. نیو پارټیکل څه شي نیو پارټیکل کریټ شي. خبره باندې پوه شئ که نه. ځکه چې هلته ولته انرژي زیاته ورکړې ده نو پارټیکل ایکسلریټر کې ایز ا ریزلټنټ چې کومه دی میس پروډیوس شي. خبره باندې پوهېږئ څه شی پروډیوس شي ماس چې کومه دی دا پروډیوس شي. چې کوم پارټیکلز دا د یو بل سره لګي یو بل سره کولایډ کېږي نو د دې کولیجن د وجې نه نیمه انرژي چې کومه ده څه ته کنورټ کېږي دا ماس ته کنورټ کېږي. څه ته کنورټ کېږي ماس ته کنورټ کېږي. د خبره باندې پوه شوئ که نه. نو کومه چې د دې ډیټیل سټډي ده انشاءالله دا به مونږ په کلاس 12 یعنی اف ایس سی سیکنډ ایئر چې کوم فزیکس دی په هغه کې به مونږ کوو. تر هغه دمه خپل خیال ساتئ. په الله مو سپارم. الله پامان.